د بلخ ولایت مرستیال والي له ملپلاوي سره یو ځای د دې ولایت له 5 تولیدي کارخونو څخه لیدنه وکړه. مرستیال والي د لیدنې پر مهال د دغو کارخونو فعالیتونه د خلکو د اړتیا وړ توکو په تولید کې ارزښتناک او د قناعت وړ وبلله او زیاته کړه چې اسلامي امارت هوډ لري څو له کورنیو تولیدونکو ملاتړ او د هغوی ستونزې حل کړي. مقصود امارات اسلامی، مقصود مسئولین امارات اسلامی همی است که از همی صنعتکارها و فعالکارهای وطن و حمایت شود. مقصود از همی دیدنم و همی است یکی بری و همی مردم صنعتکارها رشد شود، حمایت شود، یکی بخاطر که تشویق و ترغیب شود، از خاطر که نزدیک به چشم سر دیدن میکنیم بسیار فایده داره. نوموړي له هیوادوالو هم وغوښتل چې د ملي تولیداتو د پراختیا او له صنعتکارانو د ملاتړ په موخه دې له کورنیو تولیداتو څخه ګټه واخلي. خواهش ما همی است که پیام ما همی است که به تمام شهرمندای ولایت و افغانستان و د ولایت بلخ و تمام ارگانهای نظامی و ارگانهای ملکی و مردم خواهش ما همی است که از همه تولیدات داخلی خرید بکنه و بخره، از همه حمایت بکنه. این خواهش ما. ورته مهال د بلخ ولایت مقام د خصوصي سکتور د چارو یو تن کارپوه وایي چې د فابریکو د لیدنې لړۍ تیر کال پیل شوې وه چې تر دې دمه له 80 ډېرې تولیدي کارخونې او د تیلو تصفیه خونې ارزول شوي او د هغوی د ستونزو د حل لپاره لازم اقدامات ترسره شوي دي. سال قبل ما تقریبا 60 فابریکه صنعتی را دیدار کردیم که در هر 15 روز 5 فابریکه بود. همچنان 6 پالایشگاهی که در ایتال ما دیدن کردیم و با تعدادی از بخش ها یا صنف های مختلف دیدار کردیم که الحمدلله همه موضوعاتی که ما یادداشت کردیم مکتوب شد و مرکز ارسال شد و مرکز هم بخش های وزارتخانه ها تقسیم شد بر وزارتخانه ها و واحدهای دومیشان در سطح ولایت هدایت دادند که با صنعتکارا و تاجرها همکاری شود. په همدې حال کې د بلخ ولایت یو شمېر صنعتکاران د اسلامي امارت له لورې د کورنیو تولیدونکو ملاتړ ستایي او د ولایتي چارواکو لخوا له کارخونو څخه لیدنه په ټول هیواد کې یو بېساری اقدام بولي. اگر همین منوال روان باشه و ما در عرصه تولید به زودترین وقت انشالله که خودکفایی میرسیم و سطح تولید در کشور روز به روز بیشتر میشه. امروز بسیار زیاد ما خوشحال هستیم با آمدن مقام معاون والی صاحب ولایت بلخ. آمدن اینا به ما بسیار زیاد رویه میده. ما تشویق میشیم که گام به گام موفقیت‌های ما زیاد شود. دغه لیدنه داسې مهال ترسره کیږي چې دمګړی بلخ ولایت په 2 قلمه تولیدي توکو کې ځان بسیا ته رسېدلی او په 180 قلمه نورو توکو کې هم تر یو حده پورې ځان بسیا ته رسېدلی دی.